السلام علیکم ګرانو محترمین ملګرو، په دې هیله چې تاسو به راته روغ جوړ او خوشحاله وئ. ګرانو ملګرو، زه یم سعید الله سنوی، زه بیا تاسو لپاره د یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. ملګرو، په نن ورځ تاسو ته ښایم چې موږ څنګه کولی شو چې خپل موبایل صرف او صرف په یو کلک سره معلوم کړو چې اصلي دی او که نقلي. نو ملګرو، دغه ویډیو خاصه د هغه ملګرو لپاره بیا ډیره ضرور ده چې هغوی نوی موبایل اخلي. نو دغه طریقه ضرور وګورئ او تاسو خپل موبایل په دغه طریقه سره معلومه شي چې اخیستلی او که نقلي. او د دې سربیره تاسو ته په دغه ویډیو کې د خپل موبایل هر ډول معلومات درښیم، ستاسو د موبایل لپاره چې مثلا دا موبایل د کوم هیواد دی، په کوم ځای کې جوړ شوی دی، په کوم کال دغه موبایل جوړ شوی دی، او دغه موبایل اصلي دی او که نقلي. نور د دې څومره معلومات چې دي، صرف او صرف تاسو په ډېر اسانۍ سره په ډېر لنډ وخت کې ټول معلومات منولی شئ. د موبایل هر ډول معلومات دي، د بیټري دي، سافټویر دي، انډرایډ دي، هارډویر، فایرویر او داسې نور سی ایس سی انفارمیشن، داسې نور ټول تاسو صرف په ډېر اسانۍ سره معلومولی شئ. نو ملګرو، رسم ویډیو شروع کوم، خو مخکې له دې چې ویډیو شروع کوم، پخوا راته نه هیله کوم چې که تاسو زموږ په دغه چینل کې نه یاست، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل ته سره لازمي سبسکرایب کړئ، او ورسره هغه چې کوم د بیل آیکن راځي په دې لازمي کلیک در سره وکړئ، تر څو زموږ هر نوې ویډیو تاسو رونه اول در ورسیږي. نو ملګرو، د لپاره تاسو په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن انسټال کړئ. دغه اپلیکیشن لینک په ډسکرپشن کې تاسو له هغه څخه په ډېر اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. فون انفو په نوم اپلیکیشن دی. کله چې ملګرو تاسو دغه اپلیکیشن را خلاص کړئ، که څوک دغه ویډیو په فیسبوک کې ګوري، د ویډیو نه پورته او یا لاندې ورته د لینک میلاو شي، تاسو له هغه څخه دغه اپلیکیشن په ډېر اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. نو ملګرو، په اوله کې تاسو ته جنرل انفارمیشن راځي. په دغه کې تاسو د موبایل لپاره ټول بیلابیل معلومات دي تاسو دلته کتلی شئ. دلته تاسو ته ښکاري ملګرو، د اول دلته ستاسو د موبایل مکمل نوم ښکاري، ګلیکسی جی 7 یو ډبل سیم این دوه سیم کرتا موبایل دی، مینوفیکچر برانډ سامسونګ، او لاندې چې کله تاسو راشئ د پرفیکټ نیم دی، او کانټری آف ریجن میډ ان چاینا، دا موبایل په چین کې جوړ شوی دی. مینوفیکچر ډیټ 2013 درې میاشتې په 14 تاریخ دغه موبایل جوړ شوی، تاسو ته ښکاري 2013 کال، او لاندې نور معلومات دي، او کالر انټرنل سټوج د رنګ چې دی هغه بلاک دی، په تور کې دغه موبایل دی. او که چېرته ملګرو تاسو موبایل دغه خبره دي تاسو ډېره ضرور په یاد وي، دلته ستاسو موبایل لپاره بلاک کلر لیکلی وو، او ستاسو د موبایل کومه باډي چې ده هغه په بل رنګ کې وه، نو دغه موبایل ضرور باډي چینج شوی دی. نو دغه موبایل د اخیستو څخه بیا تاسو ډډه وکړئ. او دلته ملګرو سی ایس سی کوډونه، او دغه کوډونه دي په دې کې تاسو ته ډېر ضرور معلومات دي چې دغه باندې صرف سافټویر انجینران پوهېږي، تاسو شاید د دې سره بلد نه یاست. هلته فایرویر معلومات دي، او دلته انډرایډ د دې سافټویر ورژن څومره د نور معلومات دي، او دلته هارډویر دی، او دې ته خوده چې تاسو ورشي پرسنل پرمیشن کې تاسو دغه موبایل آی می نمبر، سیریال نمبر، داسې نور دغه معلومات دي. او دې خوده چې کله تاسو ورسئ مانیټور، په دې کې هم تاسو د موبایل لپاره نور زیات شیان دي، لکه د تودوخې درجه سوه، سی پی یو ټمپریچر شو، داسې نور شیان درځي. او ملګرو، موږ څنګه اوس کولی شو چې خپل موبایل معلوم کړو چې اصلي دی که نقلي؟ سمپل، د لپاره دغه درې خطونه پوس ښکاري په د موبایل په کیڼ کونج پورته خوا کې، په دغه به کلیک وکړئ. او دلته ملګرو تاسو ته د خپل موبایل سیکرټ کوډونه، ټول پټ کوډونه چې هغه کې تاسو بیلابیل کارونه کول شي، هغه هم تاسو ته راځي دلته چې تاسو کلیک وکړئ. لږ شان وروسته تاسو ته دغه راخلاصیږي. هنو ملګرو، تاسو ته ښکاري چې دلته د خپل موبایل ټول پټ کوډونه راغلي، هر ډول پټ کوډونه چې تاسو موبایل ورباندې کار کوي، په سوونو سوونو کوډونه دلته راغلي. تاسو په هغه کې بیلابیل شیان کولی شئ چې هغه ځای ځان ته جلا بخش دی. او دلته چې ملګرو کله ستاسو د کوډ ایل کوئ، د کوډ نه مخکې به سټار هیش، او د کوډ په اخره کې بیا هیش علامه صرف زیاته، او دا کوډونه به تاسو ته کار کوي. او ملګرو کله چې تاسو دلته یو اپشن ښکاري، په دغه اپشن چې کله تاسو کلیک وکړئ، دلته یو اپشن راځي ملګرو، ریپروباشمنت چیک. په دغه چې کله تاسو کلیک وکړئ، نو تاسو موبایل چې کیږي ګورئ، اوس تاسو ته وایي ریپروباشن چیک، کنګریچولیشن یور فون از اوریجنل. یعنی ملګرو وایي چې ستاسو موبایل بالکل اوریجنل دی، اصلي موبایل دی. که چېرته تاسو دغه ران نه غای، نو تاسو ته موبایل کې ولیکل چې دا موبایل نقلي دی، کوم بل څه ولیکل، نو دا موبایل اصلي نه دی. نو دلته تاسو ته ښکاري یور فون از اوریجنل، ستاسو موبایل چې دی هغه بالکل اوریجنل اصلي دی. نو په دغه طریقې سره تاسو خپل موبایل معلومولی شئ چې زموږ موبایل اصلي دی او که دی سي یا نقلي موبایل دی. نو ملګرو، دا وه خوندوره ویډیو چې ما تاسو ته در وښوده. دغه ویډیو د هغو کسانو لپاره بیا ډېره ضرور ده چې هغوی خپل موبایل نوی موبایل اخلي. نو دغه طریقه تاسو خپل موبایل معلومولی شئ چې اصلي او که نقلي. نو دا وه زموږ ویډیو، په دې هیله چې دا ویډیو تاسو خوښ شوي. او ملګرو، ستاسو مرسته ډېره اړتیا ده. دغه ویډیو ضرور له خپل ملګرو سره شریک کړئ. مننه، ښه وختونه او ښې شپې ولرئ.